تر رسی د مردان نه باغ ټول د پیښور د چارسدې د سوابې د بټول کانوای اغه لیډ کوي او زوب اسلام آباد ته دا رکاوټونه چې دي دا مخکیمو دا لري شوی دي او عجیبه کار دا دی چې حکومت په خپله ټول ملک بند کا حکومت په خپله ټول ملک بند کا مونږ نه دی بند کړی د کنټینرې مونږ خو نه دی لګولې په مونږ باندې الزام لګی وی دي حالات خرابوي حکومت په خپله ټول ملک بند کا دا به دی کله پورې دا ملک بند ساتي خلق روتی دی او چې خلق روزی نو هغه ته هیڅوک هغه نشي رکاولی او خصوصا دا کم چې پساتش راغلی دی چې کومه کابینه ده هغه خلق زما په خیال چې صرف د یو سور وزو اسې هغه حکومت چې ختمیږي کنه هغه اخري سلګې چې دا د دې اخري سلګې دی